د بشری حقونو د سار نړیوال سازمان په خپل نوی راپور کې وایي هغه افغان ځواکونه چې د امریکا استخباراتو ملاتړ ورسره دی له بشری حقونو جدي سرغړونه کړې او په عملیاتو کې ملکی وګړي په نښه کړي دي. په دې راپور کې د ولسي وګړو وژنې سارایي محکمې یادې شوي. افغان ځونو دا تېروتنې جنګي جرمونه هم بللي دي. شپني عملیات، هوایي بریدونه، نیونې، د ځینو کسانو تریتم کول، په روغتیایي مرکزونو بریدونه، هغه تکتیکونه یاد شوي چې دغه ځواک ورنه کار اخلي او د ملکي مرجوب لامل ګرځېدلی دی. دغه سازمان له افغان حکومت غواړي چې ژر تر ژره ټولې دولت پلوه وسله والې ډلې چې پکې د سی آی له ملاتړه برخمن ځواک هم شامل دی په ټوله کې هغه ځواکونه چې د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو تر قومندې لاندې نه دي منحل اعلان کړي. ریوټرز خبري اژانس راپور له مخې د سی آی ویاندې د بشری حقونو د سار د ډلې د راپور په غبرګون کې ویلي چې دوی له قانون سره سم او د بشپړې څارنې د سیستم مطابق عملیات کوي. د افغانستان د ولسمشرۍ معنی ویان صدیق صدیقي ویلي چې د ځواکونو له کړنو سار ستونزمن دی خو په داسې لارو چارو کار روان دی چې له مخې دا ډول عملیات په ډېر دقت سره ترسره او د ملکي وګړو د مرجوب له مخه ونیول شي. د بشری حقونو د سار ډله وایي چې د سږ کال په اګست کې په پکتیا کې 19 کسان په دې نوم وژل شول چې ګڼې طالبان دي. وروسته حکومت د پیښې په اړه تحقیقات ترسره کړل او ورته چوته شو چې بېګناه خلک وژل شوي دي. په راپور کې د امریکا له حکومت هم غوښتل شوي چې دې عملیاتو قومندې کولو د مسؤلیت په اړه وضاحت ورکړي او په دې برخه کې د خپلواکو څېړنو په ترسره کولو کې مرسته وکړي.